سلام او وخت په خیر. هیله لرم چې ټول روغ او جوړ ووسئ. په تېره جلسه کې موږ د واکسین په اړه درس ولوستل او د هغه په اړه مو معلومات راسته راوړل. نن غواړو راشو د نظافت په اړه درس ولولو. نظافت مو په هکله یې شعر هم لوستی و، خو نن غواړو لا هم نظافت وپېژنو. په دې لوست کې به موږ نوې کلمې زده کړو، تلفظ به یې زده کړو او همداسې نظافت به لا هم ښه وپېژنو. په سلمه صفحه کې دوه تصویرونه یا دوه انځورونه دي، سي دوه خواږه ماشومان دي او یو یې غاښونه برسوي او بل یې هم مخلاص وچوي. په دې کې درې پوښتنې سوي دي. ویلی شئ چې په پورتنیو انځورونو کې ماشومان څه کوي؟ سیما وویل تاسې هم کولی سئ بیرته یې راته تکرار کړئ. ویلی شئ چې ولې ځان پاک ساتو، ولې زه باید ځان پاک وساتم یا تاسو باید ځان پاک وساتئ، ولې باید خیرن ونه اوسو؟ صحیح ده، د دې ځوابونه ما په پاکوالي درس کې درکړي دي، کولی سئ همغه ویډیو بیا وګورئ. که نظافت ته پاملرنه ونه شي څه پیږیږي؟ یعنې که موږ نظافت مراعت نه کړو نو څه به کیږي؟ دا ټول پوښتنې هم کولی سئ د درس نه ځواب کړئ او هم کولی سئ د پاکوالي لوست نه ځواب کړئ. درس وایمه، راسره تکرار یې کړئ تر څو ښه مو په ذهن کې پاتې سي. اته څلوېښتم لوست، نظافت. نظافت د ایمان جز دی. نظافت د ایمان جز دی. نظافت د روغتیا لپاره ګټور دی. نظافت د روغتیا لپاره ګټور دی. زه خپل ځان او کالی پاک ساتم. زه خپل ځان او کالی پاک ساتم. خپل غاښونه په مسواک یا برس سره مینځم. خپل غاښونه په مسواک یا برس سره مینځم. دا و د درس محتوا یا مغه د درس معلومات. راځو په فعالیتونو کې ګورو چې په فعالیتونو کې موږ ته څلور کلمې راکړدي دا په جملو کې وکاروو: ایمان، روغتیا، ګټور، نظافت. او همداسې له دې لوست نه به هغه کلمې پیدا کړو سي دوه توري ولري او یا هم درې توري ولري. سي په دې کې مثلا یوه کلمه سي درې توري لري، لکه پاک. کوم درې توري دي؟ پ، نیمه، الف، کاف. او یا هم دوه توري سي ولري، لکه چی شي؟ دی. له دال او یا څخه کلمه جوړه سوې ده. دغسې به تاسې هم راسئ او هغه کلمې چې دوه توري لري او درې توري لري هغه به پیدا کړي. زموږ او د تاسې لوست نظافت و. اته څلوېښتم لوست و. دلته موږ نظافت وپېژندل سي. نظافت د ایمان جز دی او همداسې نظافت څه شی ده؟ موږ وویل چې نظافت د روغتیا لپاره ډېره زیاته ګټه لري او موږ تل باید خپل نظافت مراعت کړو. ستاسو کورنۍ دنده تاسې دغه لوست ښه په دقت سره ولولئ او وروسته له دې سي مو ولوستل همغه درې پوښتنې سي د انځور لاندې سوي وي، همغه درې پوښتنې راته ځواب کړئ. وروسته له هغه نه بیا همدا څلور کلمې سي دلته راغلې وي، همغه کلمې په ساده جملو کې وکاروئ. کله سي دا ټول کارونه مو وکړه په لاندېني ایمیل ادرس کې ما ته راولېږئ تر څو زه یې هم وګورم. او د نورو ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب او لایک کړئ. تر بیا ښه وخت او ښه چلند.